السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر او د امپورټنت لیکچر سره. او لیکچر نیم زموږ سره دی پاسکلز پرنسپل. د پاسکل اصول به وایو، شارټ لیکچر دی، صرف اصول یې وایو، اپلیکیشنز به په نیکسټ لیکچر کې وایو. خو که تاسو په پاسکل پرنسپل باندې پوه شوئ نو په اپلیکیشنز باندې چې ډیر زیات امپورټنت دی، یو هایدرالیک لفټ دی او یو هایدرالیک بریکس دی، نو تاسو ته بیا هغه انتهایی اساني. نو د هغې د اسانتیا دپاره تاسو ته پکار ده چې یو پاسکل پرنسپل باندې به ځان پوه کوئ، نو ګپ به نه لګوئ، بیخي سیده په دې خوا ګورئ، ښه اخوا دې خوا به نه ګورئ. ټیک شو. پاسکل پرنسپل وایو یو داسې اسان اگزامپل در کوم چې تاسو کوم زموږ سره په پریکټیکل لایف کې کوئ. لکه دا وګورئ، دا زموږ سره یو ټیر دی، ښه د څه شي ټیر دی؟ د ګاډي. ښه د کوم ګاډي؟ د V8. ښه د کوم ګاډي؟ V8 مونږ دلی هم دی مړه، دا د ټرالۍ ټیر دی. ښه د څه شي ټیر دی؟ د ټرالۍ. ټیک شو. او په دې ټرالۍ ټیر کې په دې ځای کې یو شیز لګېدلی او هغه باندې خلک څه کوي؟ په پمپ باندې دا ډکوي. ټیک شو. خو دا ټیر مونږ وایو دا ټیر تش دی. تش مین هوا پکې نشته. هوا پکې نشته، د دې څه مونږ ماشین ولګاو په هغه پیپ باندې. ټیک شو که نه؟ ورلې هوا ولاله، صحیح ده؟ تا وایي چې په دې کې څه واچوه؟ هوا پکې واچوه. ماشین یې ورته ولګاو. ټیک شو. او په دې کې څه اچوي؟ دلته پکې هغه بیرومیټر لګېدلی دی. ټیک شو. کوم چې پریشر ګیج چې ناپ کوي چې څومره پریشر دی پې، څومره هوا پکې ده. چې کله موږ دا ولګاو نو په دې ځای باندې موږ دا ایر دلته ورننوځي، ایر پریشر په دې ځای سیوا کېږي. چې په دې ځای کې سیوا کېږي نو داسې نه ده چې صرف دا ځای به اول ډکېږي بیا به دا ډکېږي، نه. چې څنګه هوا دې ته ور روانه شي نو دې ځای کې په دې ځای کې په دې کې هر ډایرکشن ته پریشر یو شان انکریز کېږي. هر ډایرکشن ته پریشر یو شان انکریز کېږي. نو دا خبره مونږ ته پاسکل کوي چې کله مونږ په یو فلویډ باندې، که هغه لیکویډ وي که هغه ګیسیز وي، که هغه لیکویډ وي که هغه ګیسیز وي، دواړو ته کمباین موږ څه وایو؟ فلویډز ورته وایو. کله په یو فلویډ باندې په یو پوینټ باندې موږ کله پریشر اپلای کړو نو وایي دا پریشر به هر ځای ته یو شان ټرانسمیټ کېږي په هر ډایرکشن کې. چې کله مونږ په یو پوینټ باندې څه کو؟ ایکسټرنل پریشر اپلایډ کو، نو دا ایکسټرنل پریشر به هر طرف ته هر ډایرکشن کې یو شان ټرانسمیټ کیږي. او دا خبره زموږ سره پاسکل پرنسپل دی. څه شي دی؟ پاسکل پرنسپل. بل اگزامپل اخلو، سیکنډ اگزامپل. یو تش فوټبال دلته پروت دی، تش په دې ځای کې هغه مونږ ته خنجکی وایو. ها خنجکی پکې دی. او دا په دې ځای باندې څه وکړو؟ په پمپ باندې دا دې ته څه وکړو؟ ایر دی را روان کو. نو په دې ځای ته ګوره فورس پر یونټ ایریا، مطلب ایر پریشر تا په دې ځای باندې انکریز کو. نو دا پریشر به په دې ځای باندې په دې داسې نه چې صرف سیده ښکته، نه، په هر پوینټ باندې به دا پریشر څه کېږي؟ ایکولی به څه کېږي؟ انکریز کېږي به. چې کله ایکسټرنل پریشر په یو پوینټ باندې څه شي؟ اپلای شي، نو دا ایکسټرنل پریشر به په دې کنټین مین ګوره سټیټیک فلویډز خبره کوو، خاص سټیټیک لیکویډ او سټیټیک ګیسز. سټیټیک ګیسز مطلب ګیسز کې خو به موشن وي، خو کنټین وي په یو سرفیسز کې به صحیح رامنې وي. اوس داسې په هوا کې نه، په هوا کې ته په هوا په دې ځای باندې دغه لګې پریشر لګې ته چې دا په دې ډایرکشن کې په دې کې سیم وي. نه، هغه فلویډز چې کم یو کنټینر کې بني، مطلب زم سره په کم حالت کې په سټیټیک کې یو ګیس دی په سلنډر کې درا بند کړی دی، یو لیکویډ دی په یو سلنډر کې په یو کنټینر کې درا بند کړی دی. نو دا پاسکل پرنسپل به د کم د سټیټیک فلویډز د پاره دی. سره پاره به سټیټیک فلویډز. اوس ته چې ګیس خو په کنټینر کې دن نه نو هم په موشن کې با، خو لیمیټډ موشن به کوي، کنټین به. نو کنټین فلویډز کې به موږ دا خبره کوو. داسې کولاونه په هوا کې دې کې پمپ نیولې او په دې ته فورس لګوم، دا فورس نه پریشر، او دا پریشر به په دې ټول دنیا کې هر طرف ته یو شان خوريږي، نه هغه شان بنئ. کنټین فلویډ ضروری دي. څه ضروری دي؟ کنټین فلویډ ضروری دي. خبل یو لکه تاسو ګورئ دا زم سره یو بال دی، دا غي دلته لګیدل د یو شي صحیح نه، او په دې ځای کې لګېدلی یو پیسټن. څه لګېدلی دی؟ پیسټن. ټیک شو. اوس دې خوا ګوره. ها په دې ځای کې مونږ وکړه هولز. دا هولز دي. ټیک شو که نه؟ دې ریډ باندې شو کوم، ښه دا صحیح هولز دي. او دا د څه نه جوړ ډک دی؟ د یو لیکویډ نه ډک دی. د څه نه ډک دی دا بال؟
یا دا بالون دی هر څه شی چې دی د یو لیکوډ نه ډک دی چې کله زه په دې پیسټن باندې زور کوم مطلب پریشر انکریز کوم نو پریشر خو ما په دې ځای باندې انکریز کو خو دا پریشر به په دې ټولو ځینې دا لیکوډ به په دې ځای په دې ځای د ایرو ته نشان ته وګورئ ښه که لږ زمانه غټ واړه شي نو ټیک ده هغه به صحیح هغه به زما ایرري ښه دا پریشر به هر ډایرکشن ته ایکولی ترانسمیټ کیږي څه به کیږي ایکولی ترانسمیټ کیږي که زه په یو پوینټ باندې په یو کنټین لیکوډ کې پریشر څه کم انکریز یې کم او که ډیکریز یې کم دا انکریز یا ډیکریز دا کم چینج لفظ به زه استعمالوم کم چینج چې ما راوست که ما پریشر انکریز کو نو ټول ډایرکشن کې به پریشر ایکولی انکریز کیږي خو که ما دا پسټن شاته راښودو ډیکریز مې که پریشر نو هر ډایرکشن کې به پریشر ایکولی ډیکریز کیږي دا کم سپیډ باندې چې هر طرف ته اوس دا فلویډ لیکوډ به هر ته وته د تیز چې دا دارې والی چې ته څنګه ما پسټن شاته راښودو نو ټول هولز نه څه شو هغه کمې چې تیزه د دارې روانې وي د دې لیکوډ هغه ټولې څه شوې کمې شوې ټیک شو نو دا خبره موږ ته پاسکل پرنسپل کوي پاسکل پرنسپل موږ ته داسې وایي د external pressure applied at a point in a contained liquid fluid به یاد کم ځکه چې لیکوډ یوازې ضروري نه دی فلویډ مین لیکوډ پلس ګیسز خو چې کنټین مې ووایي نو ما څه چیز یاد کو سټیټک ښه ریسټ والا کم یو ریسټ والا چې مطلب داسې رینډملی به موشن نه کوي څه کې وایي په سټیټک کې وایي د external pressure applied at a point in a contained at a point on a contained liquid on a contained liquid transmit equally in all directions چې په کنټین فلویډ باندې مونږه په یو پوینټ باندې ایکسټرنل پریشر اپلای کو نو دا ایکسټرنل پریشر به هر ډایرکشن ته ایکولی ترانسمیټ کیږي یو شان به ترانسمیټ کیږي داسې نه چې ته چې دا هول ورته نږدې دی دې ته به زیات کیږي دا ته لرې دی دې ته به کم نه په هر ډایرکشن کې به دا پریشر څه ایکولی به زم سره ترانسمیټ کیږي ایون که ته داسې وکړې دا زم سره یو پایپ د دې خو وګورئ صحیح شو که نه او په دې ځای کې یو هول دی ټیک شو او بل هول په دې ځای کې دی ټیک شو او په دې ځای کې لګېدلی دی یو پیسټن او دا ټول د څه نه ډک دی د یو فلویډ نه د یو لیکوډ نه ډک دی ټیک شو او په دې پیسټن باندې ما د پاسه نه څه وکړو زور مې وکړو پریشر مې په انکریز کو نو دا انکریز پریشر به په دې ځای کې او په دې ځای کې یو شان انکریز کېږي دلته چې ما کم انکریز راوستو هغه انکریز به په دې هول باندې دا فلویډ او په دې هول باندې دا فلویډ په یو شان پریشر سره بهر ته وځي نو نږدې لرې خبره به پکې نه صحیح ده که ما پریشر دلته انکریز کو دا انکریز په دې ځای کې او په دې ځای کې صحیح ایکول وي که کم مې کو نو دا ډیکریز به اوس هم په دې ځای کې او په دې ځای کې صحیح یو شان وي نو زه اوس دا خبره بیا لیکم صحیح شو که نه دا صرف اوس مختلف فارمز دي مین سټیټمنټ زم سره د دې دا دی چې د external pressure applied at a point on a contained fluid transmitted equally in all directions اوس زه داسې لیکم چې if the pressure is increased at a point on a contained fluid کنټین فلویډ ضروری دی ها داسې نه چې بله سین ته تللی د سین په غاړه باندې ناست او په دې ځای کې پریشر سیوا کوې او وایې چې دا په دې سین کې په هغه طرف ته د سین نه هغه غاړه په تیمرګره کې او په بره په خال او په رباط کې به دا پریشر یو شانتي نو داسې به نه وي ښه داسې به نه وي کنټین فلویډ ضروري دی په یو کنټینر کې چې کله باندې ته کله پریشر لګې په دې سر د پریشر ولګاو نو دا به هر ځای کې بیا صحیح ایکولی به ترانسمیټ کیږي د پریشر is increased at a point if the pressure is increased at a point on a contained fluid the pressure is increased at every point equally
in all directions. دا پریشر با په هر یو پوینټ باندې وس په دې کنټین فلویډ کې په هر پوینټ باندې ایکولی به شي ایکولی به انکریز شي. که تا په یو پوینټ باندې دا پریشر انکریز کو نو دا پریشر به په دې ځای کې په دې کې په دې کې په دې کې او په دې کې شي ایکولی به زم سره شي انکریز بشي. او سیمیلرلی که تا په دې پوینټ باندې پریشر ډیکریز کو نو صرف به داسې نه چې دا پسټن تا دلته بوت نو د دې صرف پریشر به کم شي، نه د دې باندې چې څومره پریشر کم شو هغه عمر به دلته کم شي، هغه عمر دلته په هر پوینټ باندې به زم سره دا پریشر ایکولی شي ډیکریز بشي. if the pressure is decreased at a point in a contained liquid, د پریشر که زه لیکویډ لیکم خو چې تاسو ته پته یوازې لیکویډ خبره نه ده ښه، یوازې د لیکویډ نه ټول فلویډز دپاره دا سیم ده. که هغه لیکویډ یو که ګیسي صحیح ده که نه هغې دپاره به دا صحیح یو شان به دا خبره به سیم وي. if the pressure is decreased at a point in a contained liquid, the pressure decreases at every point equally in all direction. هر ډایرکشن طرف ته مطلب که دې سیټ هم دا پایپ داسې راغلی نو چې څومره تا پریشر دلته ډیکریز کړی دی هغومره به په دې ډایرکشن کې په دې کې او په دې کې ټولو کې به پریشر څه کېږي ایکولی به ډیکریز کېږي. نو دا زموږ سره څه شی دی پاسکل پرنسپل دی. دا خبره په اولني ځل باندې چا راخ کړې وه مطلب ابزرو کړې وه پاسکل. نو دې ته ځکه څه وایي پاسکل پرنسپل وایي. نو دې ټیرونو کې ډېرې خلکو هواګانې اچېرې وې هغو صرف ویل ټیر کې هوا واچله او بس ټیر وپړسېد خبره ختمه پړسو قید یې وپړسوله او وپړسېده بس ختمه. نو پاسکل پې سوچ کړی و ځکه دې ته چا اصول ورکړلي اوس پاسکل پرنسپل د پاسکل اصول ورته وایو. ټیک شو. اوس که تاسو نه دا شیز وګورئ اګزامپل ته وګورئ ښه هولز دې پکې کړلي یو داسې غټ بوتل دی اخیستی دی ګول په هغه کې هولز دي د دې سیټ نه پسټن تا څنګه ور دغه کو زور دې په پریشر دې انکریز کو نو په هر ډایرکشن کې به پریشر څه کېږي ایکولی به انکریز کېږي. او که بیرته دې ته راښکو د پریشر دې کم کو نو هر ډایرکشن باندې به پریشر ایکولی ډیکریز کېږي. که ګیس ته په دې دغه کې هوا اچېله په دې ټیر کې په دې ځینې هوا ور روانه وه نو دا پریشر به هر ډایرکشن ته په دې ځای کې دلته ایکولی به ټیر به څه کېږي یو شان به هر سیټ ته پریشر انکریز کېږي. خو که تا په دې ځای کې سوری وکړو او دا هوا د دې ځای نه را روانه وه نو صرف دا نه چې د دې ځای پریشر به ډیکریز کېږي، نه په دې ټول ټیر باندې به په هر ځای باندې به ایکولی څومره چې دلته پریشر ډیکریز کېږي هغه شان به په ټول ټیر باندې ایکولی څه کېږي ډیکریز کېږي به. که ته په فوټبال کې هوا اچې نو دې ځای کې دا ځای دا ټول به یو شان ایکسپینډ کېږي په هر ځای باندې به یو شان هغه لګي پریشر. خو که ته پکې واپس سوری وکړې لږ ځای کې هوا ترې روانه ده نو اوس په هر ډایرکشن کې ایکولی ډیکریز کېږي هم. دې ته موږ څه وایو پاسکلز پرنسپل. او آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه کیلکولیشن هېڅ هم پکې نشته صرف تیوري وه خبرې وي یو څو او کامن ابزرویشنز دي. نو خو که بیا هم تاسو ته څه مسله وي نو بلکل تپوس کولی شئ کمنټ سیکشن ستاسو دپاره اوپن دی. تھینک یو ویری مچ.